نو زه خو د لغمه لیونی یم ومنه صنمه لیونی یم نور لم مې ښه غرق نشهیي بولي کوم نشه خو کمه لیونی یم ستا د لاسو نښه مې ساتلې ده داسې بې رقمه لیونی یم او څه ویم له دې نه پس که جوړ شمه ګوره تر دې دمه لیونی یم یار تر 14مه زده کړې وکړلې او زه تر 4مه لیونی یم یار تر 14مه زده کړې وکړلې او زه تر 4مه لیونی یم او خپله پېښورۍ زما میلي صاحب له ځان په چا تړمه لیونی یم او ملګري بل فرمایش کړی الله دې وکړي چې خوا بده نه شي صحیح ده راشوفي که وایي زما خانې به نشې کله پرېږدي دا لیونی به نشې کله پرېږدي ګلاب ځواني یې کړله خپله تباه دا شین لوګی به نشې کله پرېږدي او ما یې د مور نه نن پوښتنه وکړه چې دا زلمی به نشې کله پرېږدي هغې ویل تا به په نامه کړم ورته خو پېښوری به نشې کله پرېږدي هغې ویل تا به په نامه کړم ورته خو پېښوری به نشې کله پرېږدي نشه یې ونیسي او خوشي یې کړي دا به لاګی به نشې کله پرېږدي او طبیب له نه ځي خو زیارت لی بوځئ چې کوږ لرګی به نشې کله پرېږدي یادېږم اوس ستاسو په خپلوان ستاسو کوڅه کې له هر لوري چې یم را روان ستاسو کوڅه کې خو بیا به ستا دیدن له په سایکل باندې در نشم هوا ترېنه وباسي رقیبان ستاسو کوڅه کې خو بیا به ستا دیدن له په سایکل باندې در نشم هوا ترېنه وباسي رقیبان ستاسو کوڅه کې او لالي سره دې اوس جوړ د صلاح خبره وکړه ټپې د اټک نه وایي جانان ستاسو کوڅه کې او په ما باندې خو یو ځل ملا غاړه خلاصه کړي چیړي مې ځکه نه اوس طالبان ستاسو کوڅه کې او راځه چې ادبي چوکاټ کې سمه مینه وکړو شکي دي په ما سم شاعران ستاسو کوڅه کې او شملو پسې که بیا د پشنګړو مالت له لاړې خاني به راسنډلي وي توتان ستاسو کوڅه کې یو فرمایش بل هم پاتې دی دا ملګري و وطن نه مه تښتئ قربان ښکلو څه درته نه وایي طالبان ښکلو تر تاسې ښکلي ښکلي ګرځې پکې دومره یېرېږئ مه په ځان ښکلو د خپل کلتور په دایره کې اوسئ نوم دی در پورې د افغان ښکلو او نوشي جان کړي مو ځه نوشي جان شه خو چې نور نه کوي نوشي جان ښکلو او ما نوشي جان کړي مو ځه نوشي جان شه خو چې نور نه کوي نوشي جان ښکلو ما پېښوري نه لږ په ډډه ګرځئ ځکه په ما راځي پیران ښکلو وایي هغه مشر هم په تېښته بریالی شو وروسته پاتې ولس چېرته بریالی شو ګلمرجان یو سلو شلو کې روانو ټاپو ټاپ نه ریوز ګیر ته بریالی شو او ډېرو یو بل ته هینډ بریک یې وکش کړي خو یو نیم جوازي سیر ته بریالی شو او حقیقت نه باید سترګې پټې نه کړو ملا جان هم دا دی بېرته بریالی شو ستاسو په اجازه نیازي صاحب په فرمایش باندې وایي وطن هم زموږ خپل دی افغانان هم زموږ خپل دي ملا صاحب مو هم خپل دی طالبان هم زموږ خپل دي پردي چې ګرځېدل پې سرکونه به هم پردي و باره اوس خو دا ګرده سرکان هم زموږ خپل دي تاجک ازبک ترکمن او هزاره چې افغانان وي تر څنګه د وطن اصلي سیکان هم زموږ خپل دي او نړۍ نه ژوندون نه غواړو خپل ژوند ته مو دې پرېږدي حال دا چې ژوند پرسته خیرخواهان هم زموږ خپل دي لري چې اسلامي او افغاني رقابتونه نظام خو هسې هم خپل دی نظامیان هم زموږ خپل دي او راغلو سره تلي دي اوس هسې چغې نه وایي منظور ډله خو یې څه چې نشنلیان هم زموږ خپل دي غزل دی نوی دی مخکې مې چېرته لوستی مې خاص نه دی وایي وا ترابه وګل رنګه وا ترابه وګل رنګه و دانشه غنم رنګه ټول هېواد در باندې ښکلې ای ناګاره پیر ملنګه د ساحل درمان ځوابه پیر ممتازه لکه بنګه بابرزی مینا نوري پاکوي زړونه له زنګه عباسینه و مورونه ټوله سیمه یې اترنګه د عابد لفظونه ښکلي د کاروان جمله خوشرنګه د عابد لفظونه ښکلي د کاروان جمله خوشرنګه یون جوړښت د کافیو دی ورته ناست د کټ په لنګه او د اوتر عاجزه خویه دوراني د ردیف درنګه ملا جانه بسمل خوږ دی ملا جانه بسمل خوږ دی مقبل تیر دی لکه لنګه او بنیری منیر روښانه ازلجي د رباب ټنګه او نیازی ټوله نازدانه ده پامیر لوړ دی له سالنګه نیازی ټوله نازدانه د پامیر لوړ دی له سالنګ او پله پل دی بختور شه ای مسرور د پیالې کړنګ او پښتني غرور مفتونه تړون ډېر سخت کړو له سنګ او نصیب جانه
هوډ دې ستایم شاداب اوسې او برنګه او ګیلمنه خاوره وایي ستړی شوی یم له جنګه ګیلمنه خاوره وایي ستړی شوی یم له جنګه غږ دې ولې خاموش شوی د کامي نغارې ډنګه او د خوږې ژبې یارانو هر یو جوړ یاستی له ننګه د خوږې ژبې یارانو هر یو جوړ یاستی له ننګه هر غزل دې خوشبويي که د پښتو ژبې لونګه دا د لونګ له دې ډالۍ وایي هر غزل دې خوشبويي که د پښتو ژبې لونګه غرنی غرنی ګرځه په رڼا مین پتنګه د دلدار په دلدارۍ کې د پردیس لالي تر څنګه او مینه ټولو ته ډالۍ د محبت ګرانه اهنګه او دومره تیز شي به باران کې ناصري ونه کړه پنګه دومره تیز شي به باران کې ناصري ونه کړه پنګه او مینه ټولو ته ډالۍ د محبت ګرانه اهنګه او ډېر یاران را نه شو پاتې د غزل دایره شوه تنګه لکه منځه غزل بوله لکه منځه غزل بوله یې ولاړه ړنګه بنګه او پرې تباه و دانوال د لیونۍ له ونې دنګه پېښورۍ غزل رانغاړي د اخلاص د بنګړو شرنګه ډېره مننه